مشه د هر څه د مخه خو زه د مېلمنو ته او بیا په خصوصي توګه باندې دا د بهر نه راغلي مېلمنو ته روخان یوسفزي صاحب ته طیب الله خان ته دې ټولو یوسف خان افغاني صاحب ته تاثیر صاحب ته او عظمت خټک صاحب ته د ټولو ملګرو ته او د لاهور نه راغلو ټولو ملګرو ته چې زموږ د عباد د غونډې له راله او زموږ سره خپل وخت شریک کړو د ټولو مننه. عباد باندې به زه څه ووایم، عباد زموږ یو داسې ملګری و د هغه د ژوند بلا اړخونو که په حیث د ملګري و هغه ډېر مخلص ملګری و، که په حیث د مسلمان و هغه ډېر کلک مسلمان و، که په حیث د یو پښتون و هغه ډېر نر پښتون، که په حیث د یو لوستونکي و هغه ډېر د معیار لوستونکي و. عباد دومره عجیبه شخصیت ده نه چې عباد مټ شو نو موږ یې اوس تعریفونه کوو، داسې خبره نه ده. زموږ د نږدو ملګرو ته پته ده چې موږ به په لاهور کې په دویم اتوار چې نو په درېیم اتوار خو به خامخا د عباد په ځای کې زموږ شپه وه او دا ټول ملګري به ناست وو، که د پښتونخوا نه به څوک راته که د کراچۍ نه به راته بس موږ به د عباد سره ناست وو په باغ جنا کې په بهر ځای کې. لکه عباد زموږ هغه ګپ هغه ګیدرینګ هغه هر څه ځان سره یوړو د عباد په د بېلېدو باندې یقینا چې موږ ډېر زیات خراب شو، ټول به خراب شو. خو هغه به یو خبره کوله ویل بېلاله د کار خلک زر مري او یقینا چې هغه به د کار سړی و ځکه مړ شو. خو هغه مړ نه دی، عباد به ټول عمر زموږ په زړونو کې ژوند دی. خو زه د هغه د درد د غم دومره خراب کړی یم زه خبرې نشم کولی او عام طور باندې زه په مایک خبرې هم نشم کولی. خو راجولي شاه خټک صاحب یو شعر دی چې کومه کرخه مې د لاس کرخو کې نه وه، کومه کرخه مې د لاس کرخو کې نه وه، تا په کومه کرخه ګرانه کرخه راښکه. ستاسو ټولو ډېره زیاته مننه.